آج دا ویڈیو ابتدا کې چې تاسو دا شنشن چمنونه ولیدل دا رنگ پر رنگ ګلونه مو لیدل دا زبردست گرین مو لیدل خپل اعلان مو لیدل نو دا داسې نه دی جوړ شوی د دې پښه د یو څو کسانو لاس دی نو زه وایم چې زه فردن فردن هغې هم تاسو سره ملو کوم چیره د دې پښه د چا لاس دی او هغه څه وی دې باره کې دا دونه محنت چې هغه کړی دی نو د دې پښه به خامخا د ډېر وخت څه نا څه هغه سختۍ به وي دا داسې اچانک نه دي شوی بیا هغه ابتدایي خبرې اترې به سره لګي وکړو چې یاره دا چې مخکې څنګه او بیا جوړ تا څنګه کړ نو دا ټولې خبرې اترې به کوو هغه کسان چې دی اوس زه تاسو ته خول غواړم هغه که تاسو لیدل غواړئ هغه درې واړه کسان شاته لګیا دي دوی سره به خبرې اترې کوو نو راځئ چې ورشو دا تاسو ګورئ جناب پیر صاحب لګیا دی دا دی دا ټول کار دده دی دده د لاسه دا شنه شنه چمنونه تاسو وینئ نو لږ شانتي اوزګار چې زه سره به هم خبرې اترې کوو دده ټیم کې یو دا دی مخامخ مایون دی یو هغه خوا نور محمد دی نو دوی سره به خبرې اترې کوو دا جناب تاسو ګورئ د ګلابونو مختلف قسمونه دي دا ګورئ جناب دا ګورئ جناب ډېر زړه راښکونکي لاندې دا تاسو کتلی شئ او د دې پښه د پیر صاحب او د هغه د ټیم محنت شامل دی دا د چمنونو ته د دې خصمانه دا دومره آسان کار نه دی بس پیر صاحب لګیا وي خپل محنت کوي او هغې وجه دا ده چې ډېر خلک د پیر صاحب شیدای شوي دي دا وګورئ جناب دا وګورئ دا وګورئ جناب نو دې وخت کې زه لږ شانې کې وانډ اپ کول غواړم او تاسو ملاول غواړم پیر صاحب سره پیر صاحب او د هغه ټیم ناست دي نو اخري اخري خبره به پیر صاحب سره کوو او بیا به وایند اپ کوو پیر صاحب هلته مې ټول هر څه دله راغونډ کړی او مزا خلک وایي چې یاره مونږ ته را پیر صاحب وخایا نو دا پیر صاحب دی او دا ټول چې دا شنه شنه چمنونه او دا ګلونه تاسو وینئ نو دا د پیر صاحب او د دې د پیر صاحب د ټیم کار دی پیر صاحب دی دا نور محمد دی دغه مایون دی نو د دې پښا باندې د دې درې واړه محنت دی او دا دومره آسان کارونه نه دي نو پیر صاحب ډېر خصمانه کول داسې ګپ نه دی دقه خبره ده کنه نو ما هم دا وی کنه دا خلکو اکثر دی نه مخکې هم تپوسونه کړو چېره مونږ ته هغه کسان دي وښولی شي چې د دې پښه د چا لاس دی نو ما یې بس دقه کسان دي دا تاسو دقه زه ویم دا ټیک خبره داسې صحیح ده داسې صحیح ده بس دا خبره صحیح ده نو بس ما د خلکو ته دا خول غوستلو په دې مختصر ویډیو کې چې د دې رنگینو پښه د پیر صاحب او د هغه د کسانو لاس دی نو بس انشاءالله چې ټولو خلکو به ډېره خوښېږي امید دا دی او که څه خبره اترې نو ما ته به خلک ووایي ټیک شو دي ډېر نه نه د ډېرو خلکو کار پتا روان دی د ډېرو خلکو نو بس دې خلکو ته ما دغه خپل مهرباني پیر صاحب دا خبره اترو کوله ډېره مهرباني شکریہ شکریہ ها جناب دا مختصر شاندې کې ویډیو تاسو سره ما شیر کړه دا اکیډمي د لان په اړه کې امید دی چې تاسو به خوښ شئ وي که څه خبره اترې پیر صاحب مسته اوس کول غواړي نو ماته کومنت باکس کې لازمي وایي فلحال دا ویډیو دغه پورې وا ان شاء الله بل ویډیو کې هم ملایوي اجازه ښه کړه الله پامان